تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. آیسا په افغانستان کې د پانګونې ملي کمپاین پایل کړ. دغه اداره وایي په افغانستان کې د پانګونې ملي کمپاین په مرسته کولای شي چې بهرني پانګوال د تشویق کې ترڅو پورې په افغانستان کې پانګونه وکړي. له پانګونې د ملاتړ اداره یا آیسا وایي چې افغانستان د پانګونې ملي کمپاین کورنیو پانګوال ته د پانګونې پروګرام او بهرنیو پانګوالو ته په افغانستان کې د اوږدمهاله پانګونې لپاره کمپاین ده او دا یې پیل کړی ده او په دغو ټولو مسایلو به کار کوي تر څو پورې بهرني پانګوال دې ته وهڅوي په افغانستان کې سرمایه ګذاري یا پانګونه وکړي. دا چې د بهرني پانګونې لپاره څومره شرایط مساعد دي، کومو مسایلو ته باید جدي پاملرنه وشي، هغه څه چې د ابتدایي مسایلو په توګه باندې ویل کېږي هغه د بهرنۍ پانګې لپاره تر اوسه پورې آمد شوي دي او که نه دي آمده شوي، له بلې خوانه تر کومه بریده پورې زموږ له داخلي پانګوالو څخه ملاتړ سم ده. د اوس هم داخلي پانګوال د حکومت د نه ملاتړ له وجې شکایت کوي او دا شکایتونه په څو ځلې ویل شوي دي. له بلې خوانه هغه ابتدایي مسایل چې برق ده، برېښنا ده، ځای ده او په قوانینو کې تغییرات دي، په ګمرکي مسایلو کې تغییرات دي، هغه تر اوسه پورې راغلي دي او که نه دي راغلي، او څه ډول موږ کولای شو چې بهرنۍ پانګونې ته په سم ډول سره فرصت او زمینه مساعد کړو تر څو پورې بهرنیان راشي په افغانستان کې پانګونه وکړي. دغه پانګونه به د افغانستان د اقتصادي ودې لپاره څومره مهمه وي او څومره افغانستان په اقتصادي ډول سره ښه پرمختګ ورسره وکړي، په دې باندې په ننني بحث کې خبرې کوو. له ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی محب شریف دی، اقتصادي مسلو شونکره سره بحث کوم. مده ډېر خبره واست شریف صاحب، خبره واست ته وایم هغه څه چې اوس آیسا وایي چې موږ د پانګونې ملي کمپاین پیل کړی ده، په دې باندې تاسو نظر غواړم او ورسره د بهرنۍ پانګونې د جذب لپاره کوم مسایل مهم دي چې باید لومړیتوب ورکړل شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې غواړم خپلې نیکی هیلې او سلامونه ستاسو ګرانو تخنیکی همکارانو او په همدې ډول باندې د کابل نیوز د فردي لاله درنو غیرتي هوادوالو ته وړاندې کوم. هغه څه چې د آیسا ادارې اعلان وکړه او په دغه لړ کې منډې ترړې پیل کړې دي او د داخلي یا د کورنیو پانګوالو سره د دوی ناستې ولاړې او د هغوی تشویق او بالاخره د هغوی په وړاندې یو رښتینی او ښه کمپاین د پاره لاره هواره کړې او د دې سره په خوا کې دوی غواړي چې د بهرنیو پانګوالو لپاره هم په افغانستان کې داسې زمینې برابرې کړي او داسې یو کمپاین وکولی شي چې هغوی په دغې منډو ترړو باندې بالاخره دې ته راولي چې په افغانستان کې پانګونه وکړي. د هر څه نه مخکې زه دغسې یو اقدام ته په نیغه سترګه ګورم او ستایم یې که چیرې دا ښه مقاصد ولري او د ښو اهدافو لپاره د ښې لارې غوره کړې وي او د ښو لارو تر ټولو مخکې عملي لارې د دوی سره وي، زه فکر کوم دوی کولی شي په دغه سي کمپاین باندې په افغانستان کې په خپل کورنۍ پانګونه یقیني کی او د کورنۍ پانګونه په خوا کې د بهرنیانو پانګونه هم افغانستان ته جلب کړئ شي. لکه مخکې لدی چې موږ دغه سي ښکلی ځای ته ورسیږو، دغه سي شی لا سره ونی ولرو، ځنې د سي شی نشته چې په غي باندې باید غور وشي. مهمه د سې نقطې چې په هغه باندې بهرنۍ پانګونه موږ تاسو جلب ولې شو، د هر څه نه مخکې باید هغوی ته داخلي د سې پانګونه وروښیو چې هغه په اطمینان او په مسلکي ډول پرمختي، د هغه لپاره قانوني چوپړ وجود ولري، د هغه لپاره ټولې ګمرکي او حکومتي اسانتیاوي برابرې وي، په رسمي شکل باندې هغوی د داسې تقنینی او تشریعي اسنادو پرنا کې کار وکړي چې هیڅ ډول خنډ یې د کار په وړاندې وجود ونه لري. او د دې سره سره تر ټولو مهمه ده چې حکومتي او دلته شته خصوصي ملاتړ ورته په داسې شکل باندې وي چې هغه وکولی شي دلته پانګونه وکړي. د دې سره په خوا کې ښه ترانسپورټ، یعنی د ریل ګاډي پټلۍ یا سرکونه یا برېښنا، د هغې نه ډېر مهم امنیت دا باید وجود ولري چې د هغوی اوږدمهاله پانګونې لپاره په افغانستان کې ځای وکړي. قوانین، زیربنایي تاسیسات او ترانسپورټ او څو مسایل چې موږ نورې چاره وکړل او په څنګ کې امنیت باید وجود ولري. که له امنیت نه را شروع کړو، اوسنی حالت تاسو څنګه ارزوي؟ اوس یوازې امنیتي مسله نه ده، له امنیت سره سیاسي او امنیتي ثبات څومره اړین بولې تاسو په بهرنۍ پانګونې لپاره؟ په وروستي پل کې زه همدې ته ورتلم چې کچیر موږ تاسو سیاسي او ټولنیز ثبات ونه لرو نو دا ډیره سخته ده چې امنیت راوستای شو. کله چې موږ تاسو امنیت نه راو نشو واستای، دا ډیره سخته ده چې د
ټولو اقتصادي اساسي بنسټیزو کارونو په نشټوالي کې موږ تاسو نړیواله پانګونې ته د اطمینان ورکو چې افغانستان ته راشي. د همدې په خاطر زوایم چې کله موږ تاسو وغواړو د افغانانو په شکل د مخلصو هغې کسانو په شکل چې د وطن سره مو مینه ده، خو ټوله خبر په مینه باندې نه خلاصه کیږي. که چیرته په یوه ملک کې تعهد، ژمنتیا او مسلکیت وجود ونه لري، زه فکر کوم د هغوی پرمختګ ناشونی دی. یعنی که چیرته یو سړی مسلکي وي خو ژمن نه وي خپل هیواد ته، او برعکس بیا یو سړی ژمن وي خو مسلکي نه وي، نشي کولی هغه هدف لاسته راوړي چې په مسلکي او په ژمنتیا باندې لاسته راوړل کیږي. که چیرې موږ تاسو یوازې په داسې کمپاینونو باندې چې هغه د ورځني یو کاري پلان په شکل باندې وکاروو، نه مخینه ولري، نه د هغې نه وروسته بیا د هغې په اصطلاح تعقیب وجود ولري چې د هغې نه وروسته موږ د هغې پلټنه وکړو، د هغې ارزونه وکړو، د هغې نتیجې او د هغې د څو کاله کېږي، د اقل وروستي لس کاله کېږي چې دا خبره ډېره تکرار کېږي چې موږ هڅه کوو، کار کوو. پخواني ولسمشر بهر ته سفرونه وکړل، بهرنیو پانګوالو سره لیدنې وکړې، ولسمشر غني په وروستیو کې ډېر سفرونه وکړل، مشخصا عربي متحده امارات ته چې کوم سفرونه وکړل. اما عملي څه نه دي شوي، عملي یو بهرنی نه دی راغلی چې دلته یو ستر اساسي سرمایه ګذاري کړي تر څو پورې د افغانستان د اقتصاد سره ښه مرسته وشي. په دې ارتباط باندې تر ټولو مهم او ښه ورون او په اصطلاح عملي انځور هم دا دی چې تاسو وړاندې کړئ، لکه د دې په خوا کې زه یو شي تل تر اوسه پورې خوشبینه یم. هغه دا دی چې په دغه سیمه او د افغانستان په ګاونډیانو کې ځینې داسې اقتصادي اړتیاوې دي چې هغه په خپله مسئله دې تراولي چې په افغانستان کې که چیرته افغاني اداره یا افغاني اړونده ادارې وغواړي که ونه غواړي، دغسې یو خوځښت رامنځته کیږي، ځکه دا د هغوی اړتیا ده. راځي د افغانانو سره اړیکې نیسي چې دغسې وشي، ته موږ اړتیا لرو، په دې کې تاسو وخوځېږئ. یعنی په خپله افغانانو کې ابتکار ونه کړ، په خپله دغه د منطقې او د ساحې شرایط او اقتصادي وضعیت بالاخره دغه سیمه په خوځښت راولي، او افغانستان د هغې یوه برخه دی، او افغانستان به خامخا ورسره په خوځښت کې راځي. یوه مسئله چې تر اوسه بر افغانانو ته ځینې فایل په لاس کې ورکړي دي، هغه همدغه مسئله ده. مثلا د ټاپي پروژه د همداسې یو خوځښت زیږنده ده. که چیرته د ټوټال خبره او تاسو کوئ، که چیرته د کاسا زر خبره کوئ، که چیرته نورې خبرې کوئ، د اکثریت د سي دي مثلا د چین ریلوی یا د لارې یا د ریلی کې او د ریلی کو غزول افغانستان ته، دا د هغوی خپله اقتصادي پوښتنه ده. د لاجوردو لار، د بالکل د چابهار مسله، دا ټولې مسلې چې راپورته کیږي، موږ کور دننه هم دا فرصتونه لرو. یعنی په کافي اندازه د خامو موادو شتون دا فرصتونه چې دین استفاده کوو. دی بند شریف صاحب خبرې کوو، اما بحث دا ده چې دغه ابتدایي زمينه سازي موږ ورته کړې ده، کومه ده ورته کړې ده بهرنۍ سرمایه ګذاري لپاره، مثلا د امنیت او په سیاست باندې موږ وغږېدلو. بل مخکې تاسو قوانینو خبره وکړه، فکر کوي چې قوانین مو باثباته دي، یا غ د انګلیزانو په اصطلاح سټیبل قوانین دي، د اشخاصو او افرادو پر اتک سره زموږ قوانین او مقررات تغییر او تبدیل نه کیږي؟ یو څوک چې راځي سرمایه ګذاري کوي، هغه مطمئن ده چې زه په دیر شو په څلوېښتو کلونو کې د همدغه قانون په اساس باندې کار کوم. دغسې یو څه تاسو وینئ؟ یوه مسئله ده چې دوی سټیبلټي ورته وي، یا د قوانینو شتون او د هغوی یو څه وخت پایېدل یوه دا مسئله ده. یوه د دې مسئلې په خوا کې چې ډېره خطرناکه ده، هغه زموږ ستاسې د قوانینو فیرنس دی، یا د هغې مناسبوالی دی چې دا هم د نړیوالو قوانینو سره باید اړخ ولګوي. دا مثلا زه تاسو ته یو مثال درکوم، زه په خپل ملک یو ډول ټاکس ورکوم، کله چې افغانستان ته راځم په همغه کلنه باندې بل ډول ټاکس ورکوم، یا په افغانستان کې ټاکس او زما په هیواد کې ټاکس، د دې ترمنځ تعارض یا ډبل ټاکسیشن یا دوه ځل ټاکس ورکول، د دې په ارتباط زما د پر رون راتلونکی نه ښکاریږي. تر دې خطرناکه مسئله په هر اقتصادي د تشبثاتو په راکړو ورکړو یا په کړنو کې د قوانینو نه رون انزور، دا د هغه چا لپاره چې په افغانستان کې اوږدمهاله پانګونه کوي په زړه پورې مسایل نه دي، یا د ګمرکاتو په ارتباط، یا د اداري فساد هغه خطرناک مهلک وایرس شتون چې هغه د پانګوالو ملا ماتوي. ځکه پانګونه خپلواک سب یو داسې مسئله نه ده لکه ټرید یا راکړه ورکړه یا سوداګري چې زه یو شی په افغانستان کې په دوه روپۍ فایده نه په یو نیمه خرڅوم خو دې وزم. پانګونه یوه داسې خطرناکه مسئله ده چې کلونه کلونه تاسو په دې هیواد پورې تړلي ساتي، ستاسو پیسې دلته بندیږي، ستاسو کاروبار دلته نښلي، او د هغې نه وروسته تاسو په اسانۍ دا شی بېرته نه شئ ایستلی. همدغه ده چې وایي چې پانګونه سیاستونه بدلوي. بالکل بالکل، او همدا لامل دی چې ډېر زر پانګونه کیږي نه. ګورئ دوی خپل قدم ډېر په ورو اخلي، او تر هغه وخته پورې نه اخلي تر څو چې ښه قوانین وجود ونه لري، ښه قانوني او تشریعي چاپېریال د دوی د تضمین او د دوی د صیانت لپاره وجود ونه لري، د دوی د کاروبار لپاره وجود ونه لري، حتی
حتی د دوی د موادو د بازار په ارتباط باندې خند موجود وي دا دوی مطرح کوي او دغه خند لدی کولو کوشش کوي بل خانه یعنی د سترو پنګونو خبره منګه چکو دا خو د یو کال او دوه کال پنګونې نه دي دا خو په حداقل هغه کم پنګونې له شلو کال نه تر دیرشو کال پورې وخت نیسي او دا پنګونې بیا دیرش کال یا څلوېښت کال وروسته دوی ته ګټه په لاس باندې راوړي دغه ټول مسلو د پکتو سره یو بحث دلته د انرژي بحث هم نه ده چې مثلا د برېښنا نشتون د اوس موږ داخلي پانګوال په کندهار کې د اوس درګرد روان د التبسناتي پارک فابریکې تړل کیږي په کابل کې د فابریکې تړل کیږي د برېښنا نشتون هغه انرژي چې باید موږ ولرو بهرنی پانګوال ته ورکړو چې دغه برېښنا ده دا هم یو ستونزه تاسو نه ګڼئ دا یو ستونزه ده لکن په ډیرو صنعتي پارکونو کې موږ تاسو ده د حل لوري ته وړای شو که مخلص وو مثلا په هغه صنعتي پارکونو کې چې زموږ ستاسو لوی پانګونه هلته وشي یعنی زه حتی منځمهاله پانګونې ته په دې سترګه ګورم موږ تاسو کولی شو د هغوی لپاره برق وارد کړو د لنډمهال دپاره لکن د اوږده مهال دپاره موږ مجبور یو چې د هغوی دپاره خپل بندونه ولرو خپله برېښنا ولرو تر څو دغه تولید یا دغه پانګونه که هغه په صنعتي برخه کې وي که هغه په سوداګریزه برخه کې وي که حتی د افغانستان په زیربناو باندې وي که حتی د افغانستان په معادنو باندې وي دغه پانګونه باید اطمینانی مسلکي او اوږدمهاله کړای شي د تضمین کړای شي بالاخره د هغوی لپاره موږ داسې نشو کولی چې په موقتو پلانونو باندې ټول شیونه بنا کړو هغوی زموږ په موقتو پلانونو باندې اصلا د دې باور او یقین نه کوي چې خپله پانګونه په افغانستان او متاسفانه د پلانونه موقت دي تر ډیره بریده پورې دا موقت دي حتی په ځینو ځایونو کې مقطعي دي خپلواک سب کاشکې موقت وای موقت خو د یو لنډمهالې مودې لپاره یو مشخصه موده لري دا داسې وي یو وخت کې د دوی په زړه شي نو په قندار کې یوه پروژه شروع شي دغه پروژه چې په قندار کې د یو بل حاکم یا د یو بل وزیر یا د یو بل راتلونکي چارواکي زړه نه شو بیرته بنده کړي دغه هم دغه کار شروع شو لای قندار صنعتي پارکونو لپاره څو کاله مخکې په شروع شو بیا ودرېدل بیا وستي حکومت رو پام شوی دوی بیا شروع وکړ ګوره دغه شای نه من لودي ځکه زه پانګونه داسې نشم کولای چې د فلانی وزیر صاحب په خاطر شیرو خو به راتلونکي وزیر صاحب په خاطر بنده بیا راتلونکي اشرف غنی صاحب په خاطر شیرو او راتلونکي جمهور رئیس په خاطر باندې بنده پانګونه په دې شکل باندې نه کیږي ګوره د سوداګری نه ده د یو واړه سوداګری ستو کین نه دي چې تاسو په توان یا په خپل سر باندې خرڅ کړئ او د بازار نه ووځي دا ماشینری دا پلان دا سروې دا مسلکی کار پیل کیږي د مسلکی کار لپاره دلته مسلکی کادر روزل کیږي د بهر نه کادر ورته راوستل کیږي بل اخر دا لوی ماشینری یا لوی تاسیسات په افغانستان کې ځای په ځای کیږي د چکل ځای په ځای شو مسله یا استاد حکومت اراده بدل شي یعنی څه مطلب زه په دغه پنګونه ولې په افغانستان کې کوم تر اوسه پورې موږ دغه سی و ملي رښتینی اقتصادي پالیسی نه لرو چې زموږ استاد په تجارت کې زموږ استاد په صنعت کې زموږ استاد په ټول ډولونو د پانګونه کې زموږ استاد ملي پالیسی وجود ولري د هغې په ارتباط باندې زموږ استاد سریلي کې وجود ولري چې په دې کې وزیر یا حتی جمهور رئیس صلاحیت نه لري چې دا مسله تغییر کړي دغه سی او شایتر وسه پورې موږ تاسو نه لرو او نور ملکونه دغه سی شای لري چې په بهرنۍ پانګونه لپاره موږ مخکې له دې نه چې کمپاین پیلو دا مهم دي چې دغه مسایل باید ولرو تر ټولو مهم هم دادي حتی بهرنۍ پانګوال اول ستاسو نه دغه شای غوړي چې کله اولینه خبر تاسو ورسره پیل کوي راکې ما ته دغه ټول شي نه اول ستاسو تقنینی اسناد غوړي په ملک دننه ټول اقتصادي زیربناوي غوړي د یاد هغه په ارتباط باندې لکټر لګا دي د کوم اړتیا چې د پغې باندې مشخصه خبر ستاسو سره کوي زما دغه اړتیا وي څنګه ته پوره کوي په کوم شکل یې پوره کولای شي او ساسو سره کوم اقتصادي ظرفیتونه دي چې زما د اړتیا پوره کړي او که دا اړتیا زما ته نن پوره کوي دی یو کال د پاره پوره کوي دی لسو کالو د پاره پوره کوي پنځه لس کاله وروسته به زه څه وکړم هغوی داسې مشخص غږیږي او عملي دا کمپاین ایسا شروع کړی د ایسا په کړنو باندې خبرې کوو ما مخکې له هغه نه دوه مورده یو لومړی دا چې موږ په زیربنایي تاسیساتو چې پانګونې لپاره تر ټولو مهم دی ترانسپورت ده د ریل پټلۍ دي مثلا د هغه ترڅنګ نور مسایل چې هغه د پانګونې لپاره اساسي مسایل دي په دې باندې کار شوی د هدي اقل دغه موږ سرکونه چې اوس شتون لري دا فکر کوي چې په یو ډول سره بهرنۍ سترې پانګونې ته مساعد سړکونه دي زه فکر کوم چې په ټول افغانستان کې د یو مخلص او ناپیلي افغان په صفت ماندی چې لږ لږ د اقتصاد سره آشنا شوم موږ داسې سرک نه لرو چې هغه په بینالمللي موازینو برابر سرک په ټول افغانستان کې موږ تاسو د درېمې او څلورمې درجې سرکونه لرو چې دغه د درېمې او څلورمې درجې سرک دی لوی پانګونې لپاره اصلا د منلو وړ نه دی په هغې ارتباط باندې حتی ځینې داسې پانګونې شته چې ستاسو نه یو سرک غواړي بالکل موږ تاسو داسې شی تر اوسه لرو موږ تاسو د افغانستان هغه مهم د شارک په شکل باندې شاراوې چې هغې ته اړتیا لرو زموږ ستاسو سالنګ همېش نه وي تړلی په سالنګ کې تاسو اوس ورشئ د موټرو د تګ لاره ده
څو ور په دې باندې پروژه عملی شو او سالنګ جوړ شو سالنګ جوړیږي او بند کيو یو ورځ پرېږدې د شپې ما پرېږدې د شپې پرېږدې د ورځې ما پرېږدې ټول مسله چې کله پاتې ورسیږي ته وژمې مسله نه وي تر اوسه پولیس موږ ساس مخلص کار نه دی شوی د زیربناو په ارتباط باندې کار نه دی شوی ملي پالیسی نه لرو په دې ارتباط باندې د سې ورشتینه کاری یو ماستر پلان چې ورکی نور پلانونه د غیلاندی وتر وسه پرې د ملک په سطح موږ تاسو نه لرو حتی اقتصادي شورا چې کومه فیصله کوي دغه اکثریت فیصله چي د سيدي چې وپیخه کیږي دوی فیصله کوي د سې و فیصله تر وسه پرې موږ تاسو نه لرو چې د ملک د دوه کال یو کال راتونکو لپاره فیصله ده د سې و شای تر وسه پرې نشته همدا عامل دی چې موږ تاسو په واقعي ډول باندې او په مناسبه ورشتیا او په واقعیت په کتلو باندې د بهرنی پانګونې لپاره مناسبه رښتینی زمينه تر اوسه نه لرو نه دا مسایله کړې WTO عضویت واخیستل شو پرون 13 ورځ د ورسی جرګین پاس ک دا فکر نه کوي چې په یو ډول سره مرسته کولای شي چې بهرنی پانګونه د جلب په برخه کې کار وکړي ځکه د خپل مقررات لري خپل قوانين لري او افغانستان تر څو پورې چې پوره عضویت اخلي او د تسوکي خول کیږي په مجلسو کې د پوره غډون حق ورکول کیږي دغه تخنیکی اسناد به درته برابر شي او د بند افغانستان حکومت کار کوي روان ده د وزارت تجارت په کار کوي مو پرونه بل ورځ د وزارت تجارت او چارواکو سره خبرې کوله او ویل چې تقریبا شاوخوا 14 نوي قوانين دي چې په دې باندې مخکار کوي او دا مشخصا د WTO لپاره دي مرسته کولای شي WTO زویات چې مو وښ کولای چې په دې خپل بغ تقنینی موارد او چې هغه د اسناد مثلا پاره کې لکس لاس راوړنه ولې تر ټولو مهمه لاس راوړنه چې مو تاسو د اقتصاد په ارتباط لرو دا غده چې دا هم شکلي دا ګوریا شکلی په دې معنی چې یوازي په رسمي شکل موږ تاسو د غشي تر نوتی تر اوسه پورې د دې عملی پایلې یا په داس شکل باندې چې پرېشتینی اقتصادي لګر کې موږ تاسو یې ګټړولې تر اوسه پورې موږ تاسو کوم شي ته نه رسیدلې د همدې په خاطر باندې ما د ته په غټه سترګه وکټلو غټ لاسترولنه مې وکړه دا یو وخت پروسیجر ده چې بل اخر موږ دغه په کې ډول سره نوځو زه ما هدف بل شای دی کله چې لوی پنګون ستا په هیات کې کی یاوی د اول ستا د وزویت په ارتباط باندې پوښتنه کوي دغه پوښتنه اوس نور د مخینه لري کړای شو که تر اوسه پورې هم په واقعي ډول باندې یا په ټولیس توګه په ټولیس توګه باندې نیوی له مخه لري شوی تر زیاته بریده پورې په صادقانه ډول اوس لري شوی ده که چیرته دغه تقنینی اسناد موږ تاسو برابر کو د غوی لپاره د WTO لپاره د نړیوال سوداګری سازمان لپاره کوم غوښتنې چې د غوی په تقنینی بابونو کې دي دا ورته برابرې کو لکه تر اوسه پورې موږ په تخنیکی برخو کې په ځینو ځایونو کې پاتې راغلی او دغه پاتره راتګ باید موږ غوی ته وخت وټاکو چې په دومره وخت کې موږ دغه پاته کېدلو یا د پاتره راتلونه وځو تر څو موږ وکولې شو هغه معیارونه چې WTO په موږ تاسو یې ودی یا د سیمې په غړو هیوادونو یې شیدي او د هغه غړیتوب لپاره دا لازمي دي کله چې موږ تاسو دغه شرایط مکمل پوره کوو نو افغانستان بیا د WTO یو رښتینی واقعي او فعال غړی ګرځي چې د ټولو هغه مزایاونه بیا ګټه وچته ولای شي د ټولو هغه خوګونه بیا خپل ځان مستفید کولای شي چې دغه سازمان یې د غړو هیوادونو لپاره خپل لمنه کړي او د بهرنۍ پنګونې لپاره بیا یو مرسته کړي دلای شي کېدای شي مرسته وکړي ځکه بهرنۍ پنګونه کوي هغه پویږي چې افغانستان د WTO غړی دا او د مقررات پاس کړی دي اما موږ په کور دننه هم که موږ د WTO زیات ولرم بیا هم ځینو قوانینو مقررات او ضرورت لرو تر اوسه پورې موږ د بهرنۍ پنګونه د جذب قانون نه لرو دی اما ایسا لګیا د کمپاین کې موږ بهرنۍ پنګوال جذبو بحث مې دا ده چې واقعا د ایسا مربوط چکم کارونه دی ایسا په سم توګه باندې سر تر سوالي دی کوي واځي د خلکو په سترګو کې هغه څوک چې په اقتصادي مسایلو او په تجارتي مسایلو باندې پویږي په سترګو کې خبري اچول دي ایسا واځي درځي یو جواز درکې یو کاغذ ته جواز درکې ته کمپني جوړ کړل نور شرکت د جوړ خپل فعالیت شروع کړ اما په حقیقت ډول باندې کوم لاټر څه ډول لاټر یا هغه لاټر چې د خپل د قوانینو برخه کې لټانه کولای شي دغه یو څه کړی دي درې مهمه برخه دي چې ایسا باید پغې کې کار کړای وي متاسفانه په دوه برخو کې مو تر اوسه پرې مختلف فعالیت د نشټ په حساب دي یو د اسناد ورکولو په ارتباط باندې او دا مسأله یوازې په صنعتي او سوداګریزه برخه پورې مربوطه باید نه وي دا باید د دې نه پراخه کړی شي ټول ډول په افغانستان کې پانګونه کاروبار او سوداګری سره باید دغه اداره وصل کړی شي دوامه مهمه مسله چې کله د اسناد نه وځي خپل واکساب مسله دي ترازی چې څنګه ته تخنیکی او یا په اصطلاح د سروې او یا د مسلکی پوهه د شریکولو په ارتباط باندې دی کمپنی یا دی پانګونې سره کومه کولای شي
دا د موږ تاسو تر اوسه پورې نه ده نه شو یو کمپنۍ سره مې نه هغې هغه ته د ډیټا بیس جوړولو د افراد د روزلو برخه کې دا څه نه دي شوی یوازې اکتفا په دې باندې شوی د شریف صاحب چې جواز واخله او جواز مقابل کو نیم سو ډالر تحویل کا او بس ځ خپل کار دی ته پویږي او کار دی پویږي او ته پویږي کار دی خدا مشکل دی درېمه مهمه مسله کچیر زموږ استاد په ملک دی وی ادارې چې د ایسا جواز په لاس لري او د یو بل حکومتي ادارې ترمنځ جنجال او تنازع راپورته کیږي ایسا په دې کې تر اوسه پورې څه کړی دا ډیره مهمه مسله ده نه یوازې د بلې ادارې ترمنځ بلکې زموږ د اوس شرکتونه دي چې بهرنیانو مثلا ترکانو پیسې اخیستي دي په کنستراکشن کې ورسره کار کوي عربانو پیسې اخیستي دي نورې کمپنۍ چې دلته امریکایان ولو نور امریکایانو اخیستي دي هغه تښتیدلي ایسا څه کړی واقعا دا دغه حتی چې تاسو ورشي وي موږ په دې ارتباط باندې څه شو کولای د وزارت خارجه له لارې څه مکتوبونه یا رسمي ځنې مراسلات کړی دي ګوري په دې باندې ټول کار نه کیږي یو افغان بیچاره چې دلته قرار دادی و ستادې و شرکت سره چې ستاسو سره رجستر و هغه ته وته تختیدلیا ترکیه ته یا امریکا ته یا بل هیواته اوس د تویج تراشه زما په هیوات کې زما سره وکیل و دي دا افغان متشابه څنګه کولای شي دا سره پنګوال یو وکیل و نيسي اول دا دغه په قوانینو نه پویږي دوام هغه ملک ته د ورتګ لپاره د اسناد نه لري دریم آیا په هغه ځکه د دې وکیل دی نیولو باندې توان لري او بیا په اخر کې دای آیا په دې پویږي چې دا دعوی بل اخر دغه ټوله نزاع او جنجال به بل اخر زما په ګټه او دا خبره یې دیول نه ده چې امدغه ترکی شرکت ته امدغه امریکایي شرکت ته ایسا جواز ورکړی بالکل اوس زه د حیران په دې يم یو ملک ته تاسو ولارد شي ولته دی وکړ جواز واخلي لند اماراتو ته ی خدای په ذات مې دی قسم وی چې ستاسو دی ویني ګروپ غواړي او ستاسو ټول هغه اسناد په داس شکل مخیت کوي چې تاسو د اماراتو نه د تیښتې توان ونه لري او د کوم عرب یا د کوم اماراتي حصہ یا برخه چې ستاسو سره وي تر هغه وخت پورې تاسو امارات پرې خولای نشي څو دغه حصہ ورکړي او بل فرض او تقدیر تاسو د اماراتو نه په یو شکل او په یو تدبیر باندې وتښتې دلیا څه شیم چې په امارات کې دي سم د لاس هغه د قوانینو مطابق دغه نزاع ته ورسي او دغه اماراتي حق ته اخستل کی دغه سی او شای ولی موږ په افغانستان کې ونه لرل خدای دې ایسا مربوط کارونه دي چې دای نه دی کړی د دې ایسا مربوط کارونه دي هلته وستو ترکیه ته لاړ شو ترکیه اکثر مګزاری کوي لتانه په ډیره لوړه کچه باندې حمایت کوي لتانه په هغه ډول سره تاته یو جواز درکول کیږي چالت دې تا ټول حقیقی حقونه خواندی دی او ته کولای شې تجارت بدون د ریسک نه بدون د خطر نه مخته بودی اما دای ساينه کې د تر څنګ چې پیسې باندې بس اونشي د ایسا مراجع ډیر زیات نه دي د موږ دلته د سرمایه گذاریه د ملاتړ لپاره یو وخت کې اوازه شول چې ایسا متغمی کیږي سوداګری وزارت سره تاسو څه نظر لري په دې ارتباط باندې د دې په ارتباط باندې چې ما کوم نظر او ما خپل اول ټکایو چې د ټولو ایتي سوداګریزو او یا پانګوالو او یا صنعتي ادارو مستقیما ربط باید د ایسا د ادارې سره پیدا شي تاسو یو اول یو مرکزی ډیټابیس مو تاسو ولرو دا باندې نو راورکای چې دا شرکت د فلانی ادارې سره راجستر وځکه ځکه نشم کولای یو د فلانو سره نه دی یو د ما سره دی وخت شو دا د وزارت اقتصاد جواز ورکوي وزارت تجارت جواز ورکوي ایسا جواز ورکوي وزیر موارد او سیاتامي وزارت جواز ورکوي په ځنه موارد کې حتی د عدلیه وزارت جواز ورکوي عدلیه وزارت جواز ورکوي په اقتصادي مسایلو کې سوداګرۍ خونه په یو ډول په کې کېله ده بده مسله نو داغه مسائل چې کله داسې خپلواک صاحب ټوټي کیږي په 2004 او 2008 کال کې کوم موضوعات باندې چې موږ د وزارت مالیه سره ناستو یا د بازار ملګری سره کې ناستو زموږ اولنی عرض دا و چې دغه مرجع چې سند ورکوي دغه مرجع چې جواز ورکوي دغه مرجع چې مجوز ورکوي دا یو کوي چې موږ ته اسانه شي دی وکاس نیول امرته اسانه وي دی وکاس تعقیب قضایي امرته اسانه وي دی وکاس سره د مالی تنازع د حل کولو په ارتباط باندې حکمیت هم موږ په ځای وي اما دا و نشول یو تعجب حالت ما د حکومتي اداراتو کې ولید د ایسا اداره د فکر کوي چې د تجارت وزارت بالکل د افغانستان وزارت نه دی د تجارت وزارت د سوداګرۍ وزارت به دا فکر کوي چې اقتصاد اصلا د افغانستان جز نه دی یعنی موږ په خپل مابین کې دومره به هم غغی یو دومره به رابطه یو چې حتی د وزارت مالیه په ارتباط باندې کوم د مالیاتو یا د مالی مسؤلیتونو د ټاکس په ارتباط یا د مالیه په ارتباط باندې سپیناوای دی د ادارې په اکثر وخت وزارت مالیه سره صحیح کومک نه کوي څو دغه مسائل خص پین کړی شي او په صحیح او مجرا باندې چې قانوني اجراتي په یو شکل وي دی وی ادارې نه وي د یو ډیټابیس مربوط وي په مخ بوتلی شي متفرق دی او هر وخت تی اختلال ورته د هر چا لپاره اسانه ډیره مننه متاسفانه وخت مخلص شو هغه مهم مسله چې د ګمرکاتو او د ټاکسس یا د مالیه مسله ولغه هم مهمه د بهرنی سرمایه گذاری کې هغه ته به توجه وشي فورستی بحث دغه باندې په ډیر لاندو ورته وایي چې نه تاسو مطمئن یاست چې هم د سیمې هیوادونو ورسته ستر پروژې چې په سیمه کې پلی کیږي او هم د افغانستان ظرفیت د دې ماده چې بهرنیان راشو سرمایه
یو ځای په کې زه فکر کوم چې د افغانانو لپاره اوس کوم ظرفیت چې دی کوم اړتیا چې ده بل اخره به افغانان د ته اړ باسي چې د خپل د بهرنۍ اړتیا او په خاطر د خپل اړتیا په پام کې نیول لپاره د سمري لپاره راوډانګي لکن بهرنۍ اقتصادي یا سیمایي اقتصادي اړتیا به افغانستان اړ کی په ځینو حالاتو کې په ځینو پروژو کې چې په پروژو کې افغانستان غړي توپ واخلي او په افغانستان باندې بل قوه یا بل فعل اجباري یا په اصطلاح د په خپل رضا باندې وي په اقتصادي یون کې خیل کړی. سلام تاسو محب شریف د اقتصادي مسروشن کې بحث کوسي کورو ده خدای مون لیدونکو تاسو ولومتیا مننه کوو بحث مو پاتور سي تربیه مال عمل شي.